ځان خبرې په مو بتره وته پله سې وي چې پیسې ونه خلما آ چې لوړو دم رسې یو کې نن چې هغه کې سونه پته دې کړ نه دې ته دم راي واخره خبر اورا چې ته روه ته په کوپیو کې خلدا دا ته خبر نه کې کوپیا خبرې دې دا سې وله دې چالتو توفلې چې څنګه چاللې چې راځي تاسو ته ګولاب دې